بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، میلرم تاسو په خیر خیریت سره کتونکو موجود یو په نسته کې د لایف سټاک ډسپنسری کې کوم ځای کې چې د سارو علاج کیږي. زمونږ بدقسمتي د خیبر پښتونخوا دا دی چې د دې ځای چې کوم هیلث ډپارټمنټ دی هغه د انسانانو هسپتالونه دي، بیچوز دي او دغه نه علاوه ډسپنسری دي. نو هغه کې اول میډیسن وي، دغه سره سره چې دي نو علاجونه هم نه کیږي. بل ډاکټرانو ځان خپل پرایویټ سیستم سٹارټ کړی، خپل کمپنۍ جوړې کړي او بس یو لوبه روانه ده. د انسانانو سره انتهایی زیاتېږي، ګون زناور سره خو به لازمن کېږي. دا دې فوټیج کې به هم تاسو ګورئ، د دې فوټیج کې دا چې لږې ته وایي چې کنډرات ته راغلم، دا ګنداره وخت دی او هغه ګنداره تهذیب چې کوم آثار دي هغه په دې کې ښکاري. ځای په ځای کندې کپرې ته به جوړ د سټیریز ګاډۍ په فرش باندې تللی دی. لږ شانتې تاسو خیمه دننه ده او بیا دلته د دې چې کوم ډسټرکټ ممبر دی هغه سره خبرې ترې کوو. دا تاسو کتلی شئ مکمل داسې لږې ته وایي چې بس په لومبي ځل ورته موږ رادننه شو. نو دلته د اول خو ډاکټرز بېشک چې ډاکټرز هم موجود دي، خو فیسیلیټیز ورسره نشته. چې کوم فیسیلیټیز پکار دي د دې ځای نو هغه بالکل زیرو دي او د دې ځای انسانانو علاج نه کېږي، ځناور خو به لازمن همدغه شانتې ګډوډي په بد حال وي. زه تاسو ته ښیم دلته دا یو کمره ورسره یو دا د فرنیچر درته ښیم، دلته چې کومې کورسۍ دي هغه درته یو کلیپ کې ښیم او د هغې نه بعد چې بیا به عبدالله صاحب سره تاسو ملاقات کوم چې کوم د دې ډسټرکټ ممبر دی. دا کورسۍ دي د دې کورسو ته تاسو وګورئ، ډېر انتهایی بد حالات کې دي. لکه د ناستې بالکل نه دي، لکه چې کومې کورسۍ ضایع شي او بالکل ماتې شي نو هغه کورسۍ دي. نه علاوه تاسو راشئ دې ته وګورئ، دا کورسۍ چې کوم ډېر زیات بد حالات کې دي، نه پکې هغه بوم شته، نه پکې هغه مزې شته، هېڅ هم پکې نشته. دې نه علاوه دا دوایانې چې کوم دي تاسو دا وګورئ، دغه دوایانې چې دا داسې په بد حال پرتې دي، ګډې وډې دي، المارۍ پکې ګډې وډې دي. خیر دې سره سره چې دي نو تاسو راځو دلته د بهر ته روزئ تاسو او بهر چې دین د ډسپنسری بهر حالت هم تاسو وینئ. خو عبدالله صاحب موږ سره دلته موجود دی. عبدالله صاحب کوم چې د دې ځای عبدالله صاحب حقانی هغه د دې ځای ډسټرکټ ممبر دی او هغه خپله تشویش دی، هغه سره فکر دی چې دا ولې داسې حالات دی، ولې د نسبت خلکو ژوند نه بدلیږي. عبدالله صاحب ډېر زیاته مننه کوو. نسبت خلک کې د دوی چې کوم ژوند دی دا ولې نه بدلیږي او د دوی قصور دی که نه ګورمنټ قصور دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل نوم دی خو ستاسو دواړو ډېر زیات مشکور یو چې زموږ په مختصر شان نوټس باندې تاسو راغلی او زموږ دا ایشوز تاسو هایلایټ کوئ. موږ ډېر زیات مشکور یو ستاسو ناصر صاحب ډېر زیات. او باقي زموږ مسایل ولې نه حل کېږي نو دې کې موږ داسې ووایو چې زموږ کلی چونکې ډېر داسې هم ډېر رستو نه دی او ډېر شاته هم نه دی، د ښارین هم ډېر لرې نه دی. خو یا خو دا زموږ د ایم این اګانو د ایم پی اګانو یا زموږ د ډسټرکټ افسرانو دې ته عدم توجه به زه ووایم او یا به داسې ووایو چې زموږ د خپل کلي لیډرشپ کمی دی یا کمزورې دی چې داسې مخکې نه دي، زموږ دا مسایل یې مخکې کړي نه دي خلکو ته. نو دا تاسو ډېر پوینټ خبره وکړه. لیډرشپ د یو علاقې لیډرشپ چې دی هغه اهم کردار ادا کوي په هغه ځای کې. دلته تاسو په لومبي ځل باندې ډسټرکټ ممبر شوې او اوس هم زما په خیال 45 شپږ میاشتې کېږي چې تاسو بطور ډسټرکټ ممبر. خو تاسو موږ وکتل کتونکو چې مختلفو ځایونو کې کم ځای کې ایشوز دي. عبدالله صاحب ډایرکټ کانټیکټ کې یار زموږ د علاقې کې دا مسله ده، زما د وس نه ده، زما د وس نه بار ده. نو راشئ تاسو دا لږ ګورمنټ ته هایلایټ کړئ چې ګورمنټ په دې باندې سټیپ ولي او دا شوه دغه شانتې دي. علاوه نور ایشوز داسې وو خصوصي طور باندې چې بل ورځ کوم واقعه شوه د ماشوم هغه چې کوم ورسره لکي مروت کې زیاتې شو هلته وجلی شو، هغه هم دوی اوچته کړې واقع سو هغه سارټ آوټ شو تر اوسه پورې. فردر پکې هم دي. عبدالله صاحب داسې ایشوز هایلایټ کړو چې دا د لیډرشپ کار دی په دې کې. لکه اوس به تاسو ریکویسټ چاته کوئ ځکه چې زموږ د ډسټرکټ چې کوم مشر دی ډاکټر ګلزار د لایف سټاک نو هغه خو بس خدای ورته هدایت وکړي، خو څو یم هغه نه ریټایر کېږي او ډاکټر ګلزار صاحب خفه کېږم. خو دا ګورې حقیقت وایم، نه تاسو ریټایر کېږئ او نه کار کوئ. داسې دلته چې پکار چې تاسو ریټایر شئ نو زه بل تکړه کس به راشي. څوک وو داسې لکه تاسو به دې خلاف احتجاج کوئ چې دلته ځکه چې انسانانو علاج نه کېږي، ځناور هم دغه شانتې دي. مونږ چونکې داسې دغه یو مذهبي خلک یو دغه یو نو مونږ دا ډېر ډایرکټ احتجاج ځکه نه شو کولی چې خلک مو دغه کوي، بس ډایرکټ د دهشتګردۍ بلیم را باندې لګي. نو مونږ ځکه ستاسو سهاره واخیسته مونږ چې ستاسو په ذریعه سره مونږ د خپل مسایل هایلایټ کړو. که بیا نه کېږي نو بیا خو مونږ سره دغه یو اپشن دی چې د هغې نه پس بیا مونږ څه کوو، احتجاج کوو. هغه زموږ حق دی، قانوني حق مو دی او بیا کوو انشاءالله. خو که زموږ مسایل حل نه شو دلته څاروي څومره خلکو سره اندازه دي؟ یاره چې دلته خوا کې په ګاونډ کې یو 2 فارمه 3 فارمه زما په ذهن کې دي چې دلته په دې 10 فارمه دلته نږدې دي. دونه خو دلته څاروي دي. لکه او نسبت خو مشهوره ده څارو دپاره، څارو دپاره مشهوره ده. دغه دی لکه دا سیزونه ډېر دي او هغې باوجود موږ ته مثلا مسایل شته او بالکل او بیماری شته. څارو کې بیماری خامخا جي څاروي کوم ځای پاتې کېږي، څاروي وي هلته فارم وي هلته به خامخا دغه وي او زموږ صحیح
عبدالله صاحب خبرې تاسو واورېدې ډېر زیاتمن نه کوو لږ شان تاسو ته ښیم د دې واقعي دا بیچو چې د دې له سره چاردیواري نشته او دلته چې د ډسپنسري دا حال دی تاسو کتلی شئ چې ډېر زیات کنډراتو مثال دی الله دې زموږ په حالات باندې رحم وکړي چې کوم ځای کې میخا د بعد بریالي اوسېدل ویله